اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. مخ کلاس کې موږ په دې باندې کار کړی، اوس موږ د دې سره مخ کې ځو کار کوو. خپل په دې پروجیکټ کې موږ نن د دې ونډو موږ ته دې سیټ باندې پاتې دا ونډوز موږ نن کوو. تاسو په دې باندې په میټ باندې داسې لاین ځان سره واخلئ او دې نه مو څوک اپسیټ په ځان سره واخلئ. یو ټو ټوپیټ اپسیټ په یو سیټ، ټو ټوپیټ په بل سیټ ته ونګاسین. ای ایکس په پرنس کوټه بل انټر په پرنس کوداسین سټنډ په ځان سره. ہاں ٹی آر بس کو ٹریننگ ملتا ہوگا صحیح. اگر شن بدے بل سیٹ تھا ہم تھا سو ونڈو کے دابا پورا مگر سکس پیٹ ونڈو واقع لوں سونو پک پیٹا ونڈو بڑا سب واقع لوں وہ اب سیٹ پدے نہ واقع لے تھری پیٹ پہ سیٹ تھا والا تھری پیٹ پہ بل سیٹ تھا والا ہاں سر اسٹن کے لاندے یہ ایک سب ڈبل انٹر एक्सटेंड बक उदाहरण सर का सेंडेंस सर का एक्सटेंड को टी आर बक प्रेस कोटा बल इंटर प्रेस को ट्रेनिंग हो को चेक देखिए दा वन पिट लेक्स सेवा का जो पूरा शिप वाड़ा है ऑप्शन दम सर पूरा सिक्स पिट रशी वन वन पिट देखिए मैं सो को इंक्रीजिंग मंग को सेवा मंग करो देखिए हम अपसेट हो रहे सुनो दे विंडो दे लाइन ना तीन तीन इंच अपसेट पता से वन दस दस चार नाम वन थ्री थ्री इंच वन. हाँ उसमें सर विंडो परमिट तैयार शुभ दे यो डोर मारे मंग कार करे नो डोर मारे मंग कार को दस रजन सर टू फिट दस बरावा फिर लाइन ए आर बफरस के दान सर आदि जना मसू को आर पर सब हां देखम दान सर लाइन दे डोर पर माने वो खुदा से दावर दे मनसरा लेकिन सो पेट वो टू पेट को दा लाइन दा सेम वाली शू सेवन पेट वाली शू को लेकिन टू पेट को वाले मंगा सुमर टू पेट ए आर को सही डर कता भी इलेक्शन तो क्या आंसर है. हाँ पदे के उदाहरण सर सी सर्कल ला सवाखलु पदे सर्कल पर जरिया बमन जान सर पदे की सवाखलु पदे बजान सर कालम वालू पेजर कालम बान सर वाखलु कालम बस सुन वर को डी डायमीटर बोर को डायमीटर के सुमर और को पदे के मंगा 12 इंच सुमर बोर को 12 इंच को मंगा डायमीटर बोर और हमको दा बजान सर एम मो कुदा सी स्ट्रैप पे उसी दबे उसु साइड बाकी साइड ठीक साइड. हाँ पदे साइड अंदाज सीखे हो जान सर ठीक. हाँ काया था सोवाड़े जी दा सर्कल मंग खत्म को मंग दा से पोलीगान सरा यो پیڈر یو کالم زن سر واخلو نو دا بزن سر ڈیڈیٹ کے دا سی او پر ایکی بکی او ایل پرس کے دان سر دا پولیگان شاٹ کٹ تے انٹر نمبر اپ سائیڈ دور کو مٹویل بارہ مورک لو سپیسیفائی سنٹر اپ پولیگان نو سنٹر بہت ہو خی وہ پدی کی برائیٹ کلک پرس کو انٹر با پرس کو اس پا پڑائی میٹر کے دان سر ورکو پدی کے ریڈیس دے ساری پریڈز کے مورکو چھے انچ دا بارہ انچ کے رائشن ہو سر ٹیک شو. ہاں یو دس یو کو کنا تا سو براشه سید براشه دا بد زنونی سے سید سٹریٹ پونی سے دا سے براوڑو تا سراوڑو دینا پا تو چلو کچھ تا سو براشه دا بد دے کی یو تیر انچ دینا دن نکے تر انچ پتا سی دن نکو وست پا دلیس سر تا سو یو لائن واقع لے ایم آئی بپرس کو دینا لائن دے پولیگان نا تا سو میرا روکے دن سرا میرے رو شو سیدہ تا اس تا میرے شو کی گیا سان دے انشاءاللہ کا نام ٹک تا سیدہ اوہ مسٹیک من سر رو شو آگا مسٹیک من سر داری جی تا سو دا کم بولے گا نغستے دے نو تا دا سکا دل سمرہ ورکا دل سیکس انچ دا سو سیکس انچو پلسو دا غانو سرازی سیکس انچ اکیر ورکا وہ سٹک شو خم
اوس تاسو ګوره چې سیکشن مون سره کلیئر دی. ها صحیح ده، دې کې لږ ګیپ پکار دی مصر بس ٹھیک ہے، دلم لگ معمولی گیپ ورکا یو ٹوچ گیپ ورکا صحیح ہے. ہاں ایم آئی پریس کو مرر مون پریس کو دا با ڈاڑک زان سر اصر دے کافی پورا ذریعہ راوڑو سی او ببرس کو کافی براوڑو کافی براوڑو دے سیڈ نوسی ونی سو سی دے براشو سٹریٹ سی دے براشو دے سر پہ یوزے کو دا سا تا سو یوزے کو دلتا ایم مو پپرس کے ایم پار مو پو دلتا پپرس کے دا سا دلہ بتا سو سلو کے چتا سو بتا سی لاٹشی دلہ بور کے دن سر یو ٹو انچو اور دن الاو دا سیم رو ٹو انچو رکے چلک گیپ دے کے رش چاہیے ایم آئی بپرس کو پر میرٹ دا بارا پر میٹ پوائنٹ بدا سو دو دن ہم میرٹ دا سو اس دا سو رش ایم آئی پرس کے پلس میرٹ دا پارا سلیکشن دا سو والو ایسے لے کو رائٹ کلے کو لگو دا موسیل سٹیٹ یو شانتر آگلی او سخکاری ایزی میں تر لے خو یو طریقہ کار دلتا من سر بل پاتے دے پا دے من گے سیکس انچ بہر زو تو چی کلا من سیکس انچ بہر زو دا بلک بہر کو من کا نسی دا سیکس انچ پا دا بہر رزی خو زب پیل حال منگا پا دے زی پری دو ٹک دا سی دا اس پا دے کے من دا سٹیر کو تاسو بدی را فار بی او بورڈ ریفرنس کے پک پوائنٹ پرپرز کے ځان سره سلیکٹ ابجیکٹ سلیکٹ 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 رائٹ کلک پی ایکس ٹی پرپرز کو ځان سره تا بدن سره ایکسٹروڈ کو سلیکشن بو کو داسې ټولال او رائٹ کلک پرپرز کو دلا بسمرا ور کو دلا باور کو دا با ای ایکس ٹی کو ځان سره سبو کو ایکسپورٹ بو سلیکشن بدا سیال واخل ځان سره لګ مستیک ور کو تھی رائٹ کلک کو لګ دل بنا وین تاسو نوینچ کو لور کم سر دے بار پٹ ہائٹ دے ها نوینچ کم سر رال داسی تاسو بک پرس کے سی او پلس کافی سلیکشن بو کے دے سائیڈ نمبر دے گوٹ نوار دے دے گوٹ سرو ملاو کے بے با ایم پر موپ استعمال کے موپ دا بارا نو دا بدن سره موکا او د دیکوټ نه تر دې ګور سره ملاو کو دا شن پر زومو پینتا دام د سوین سوزان سره دا سره مو ملاو کو دا شن مدا هم ځان سره د سایډ نه مو پیوس او کمل دې کو نه سایډ نه بیوس دلته بدن سره کې د ټیک ټاک روټیشن بو کو دا شن دا لاندې چکم تاسو ته سټیر کاری ایم پر موپ استعمال کو دسی راشو دیکھوٹ مو دسی کیو خد دا غشن مصرہ و دستیر دا سلسلہ کمپیٹ شی دا غشن اخ یہ لاستیر دے مصرہ دا بدا سی والا گو دلہ تاسو شیڈ ورکے تاسو پر سٹیر چک کے جی آیا من سے سٹیر ہو شو کمپلیٹ شو برابر شو تاسو پر سٹیر پہ کتے شی مصرہ دے ٹریڈ ہاو امرائزر دوڑا ہو شو ډېر اسان طریقې سره تاسو د سټیپ سټیپ بای سټیپ زه درو کوم چې تاسو ته اسانې وي سم مسله ده ان شاء الله په دې کې نو څه قسم مسله وي تاسو ما سره ډیسکس کوم دا ومن سره سټیر ها دا و تاسو په فرنٹ ویو کې ځان سره داسې مو کې یو به سي داسې سیدا سټیپ ځان سره یو دا بهر ځان سره بس اگزامپل ما 45 پټ دا بهر کړو صحیح ده تاسو براشه خپل ویو ته واپس کې براشه ٹھیک تا سورا لے لیکن ٹاپ میں تا سورا شے دینا دا سی اوسا آپشن یو سے دا سی زان سر دا یو سے دا سی زان سر دا ڈور یو سے دا سی زان سر دا یو سے زان سر دا یو سے دینا تا سودا باہر کے دا سر ہاں چی کلم تا سو پل کار کوئے دینا چی کم میزا بھی پار میٹی دا زان سر باہر کے سا ٹیم دا پارا تا سو بیا کلا ہم را دن لکاولو تا وارے دن را وڑا وارے تا سو روڑے شے لیکن نہ زیتا اور پتا سو دینا دا باہر کے دل بور کو منگا سمرا 100 فیٹ بولا ہو سمرا 100 فیٹ 100 فیٹ مادا سے باہر کا اس پتا سو تا یو اپشن دے کے پاتے شو دا بمتا سو سنے اسے 100 فیٹ پا منظر زان سر دا ہم ہو دل بم 100 فیٹ دا سو کو باہر کو گو خمو کا مر سٹریٹ پا باہر کو ہاں سو باہر کو سٹریٹ سیدھا چمو کا مر سٹریٹ لڑ شو ٹیک شو
اوس تاسو کو مطلب تا لائن لڑکے صحیح دا لڑکا والے شے کنا لڑکا وے سب پرابلم نہ کی خان ٹھیک تا دا سی کے دان سرا اے تا سو کو رہے تا کدان سرا موقع وے دا سی موقع کے دان سرا سٹریٹ یو سے سیدھا یو سے کہ نم لے تا سو تا مسئلہ نہ کی یو پرس کے یو پر انڈو اپ سیکھی گی دا سی آر ای جی ریجن دان سرا پرس کے دا سیلیکشن دان سرا واخ لے رائٹ کلے کو لگ ہوئے ext plus k dan sara extrude k dan sara selection plus k dan sara right click wala koi dala ta su height work ke sum ra 12 feet bole mang pade ke chikam steel ke liye ra 12 feet de sa mang kone so kate de sa mang sara shivi 12 feet de sa shu nam sara de line da waji pade shu kaman sara pade shu ta su bo par boundary istemal ke da sa dan sara boundary ke right click wala koi ext for extrude एक्सट्रूड सिलेक्शन सिलेक्शन देन राइट क्लिक और प्लस 12 फीट दला हाइट सही रहता सो हाइट वर्क को बे बता सो पी ओ एक्स इस्तेमाल के दसरा पार द बॉक्स द पार लेकिन दाम सर या विंडो द माइनस सोना वाला लड़शु और माइनस 5 फीट वाला ने लड़शु बे बदलान दे सो मरा वाला लड़शु दा माइनस की दा प्लस की दा बस सिर्फ 3 फीट वाला लड़शु सही रहो आसान अब इंशाल्लाह छवि आउटडोर बसो को डोर बमंगा माइनस अंसरा 5 फीट यूज दगशान द टोल से सिला बहम दगशान त मंगो चलो हां सही दा हां द उस मंसर द स्टेयर्स है पादे शु दला मंसर क्लो शेड अमोर को वाला ना कता सो सो गोरे मंस सब द स्टेयर्स है पादे शु ठीक शो द मंसर फ्रेम स्ट्रक्चर दिस फ्रेम स्ट्रक्चर सही दा हाजान सर द स्टेयर देजन सब कुदान सर मो कुदान ना सुमर हम बाहर रेस्ते लियो 45 फीट हो 45 फीट में बाहर रेस्ते लियो तासो 45 फीट दास जान सर दास कन ना फीट ठीक शो चेक के तासो अब कंप्लीटली बाहर रेस्ते देने भी दास चेक के मुकाम वाले रोशन पहले को सेम टू सेम खबर हम सर ठीक तक है ना सीधे इंशाल्लाह चेसान है विदाउस स्टेप बाय स्टेप वीडियो हाँ मैं क्लास के मुंह कार करो दे मने कहना से सही है हाँ दा सिंपल विंडोज जी मुंह खड़े होगी हाँ बिना बात भी शुरू को ता सुबह राशि के पल मैप ता पति बस रवाने पीएल पुले लाइन पीएल पार पुले लाइन सही है ऐसे बराशु ना सिर्फ लाइन ताऊ को सरासर बजा सरताऊ की तरह ना बाहर दस ऊपर सो 60 फीट बाहर कुदा से बिल्कुल ठीक है हां 60 फीट पदा से बाहर को जान सारा पदे बदान सारा स्ट्रेट दस लाइन हो तासे वो लाइन दस हो स्ट्रेट से खासियो कॉपी एम पाल्म पार मल्टीपल दस साइड ठीक शो हाँ न देना बाद दस हो कुछ दस बराशी देता मसल कंप्लीटली ठीक थे लग बदा से बाहर को देसा नयो सुदा से स्ट्राइड से दा से लग मोक को मंगा 60 फीट बाहर रिस्ते ले 20 फीट पदा से नोर हम बाहर हो बस 20 फीट मंग बाहर दा से विस्त बस पराशु पदे के राता पराशु पदे के बुआ खुदा सर सर पेस पदे के बकले को त्रेडे पेस हां त्रेडे पेस हम क्लिक को दा से बराशु दा पॉइंट या पता पॉइंट और दा पॉइंट दा पॉइंट हो कदा से मिला हुआ है हम मिला हुआ ले शे कदा सुवाय चन्ना टोटल मंग मिला हुआ को टोटल हम मिला हुए चे हाँ सारा तरीका लगे दोबारा तो सोर तो गोरे सर पेस पकले के दान सर त्रिडी पेस पकले के ना सात तरीका लगे दा सेट क्लिक के बिया दा गुड क्लिक के बिया वो सर दा गुड क्लिक के आउ दस सी दराशे स्टेट दा सी फ्लाई क्लिक हो लगे
اوس دلته یو قسمه کلر ورکوم، مثال ما ورته یو ریډ کلر ورکوم. ریډ مینس سور کلر مو ته ورکوم، سور کلر له ښایسته وي. ټیک تکان سور کلر ما دې لپاره ورکو چې ښایسته ښکاري، شو کېږي صحیح. که تاسو وګورئ یو سایډ ته چې کډا ټرس پرمیټ وي، ډېر ښایسته پرمیټ دی، ډلوان شیپس دی، تاسو ته ښکاري صحیح دی. ټیک مسله خو انشاءالله تاسو په دې کې څه نه وي، ما ته آی تھینک چې ښکاري. مخکې به دې مونږ څه کار کړي، نور میپونه کې هم شوي صحیح ده که نه؟ د ده نه وزن سره دی میپ نه یو کاپي ور لپاره به واخلو، سیو کاپي بدن سره واخلو. داسې سی او پار کافي کاپي مونږ سره وشو. دا بار یو ځان سره پیل پیټ په دغه هاي کوم ته څومره به ورکو؟ پیل پیټ په هاي کوم 12 فیٹ. دا او چیک کیا یا سیٹ تین سر سیٹ ملے بالکل کلیئر دے سی نا. ہاں دینا بات برا شو تا سو بدینا پاس سو کے لائن بوالے پولی لائن بوالے پیل پار پولی لائن ext par extrude command right click پاور لگے select object اور right click کا دلب 6 ان تا سوال ہے چھت بابر وقت ہے ہم 6 انچ سب وقت دو چھت پدان سر وقت 6 انچ ہاں دینا بات تا سو تماوی چھ دیرا پارا مند کم چھت ایکسٹروڈ کو زان سر 6 انچ دا بدان سر پا پرنٹ کیوں کہ سو کو دا بہار زان پار زان سر وقت جو پہلا وہ سمرہ خائی ٹور کو 12 پیٹ خائی ٹور کو سٹریٹ 12 پیٹ خائی ٹور کو صحیح نا. لیکن دلہ بدا سی ہو یلو کلر روڑ کتا اس چوکی کی چاہیا بالکل نہیں سرہ دارے اب سٹیر بدا سی دنہ کو زان سر سمرہ باہر مگریز تریو 30 پیٹو 30 پیٹ پہ دنہ کو لسی کھایا تا سو سٹیر لامی وہ قسم کلر وڑ کا والغوار ہے سٹیر لام کلر وڑ کے دا سین کلر تا سو کم قسم کلر سٹیر تک وقت ہوئے آگا کلر تا سو رکھتا کہ زان سر چائز کے ور کے سٹیر تک پل کلر لیکن دیکھیں ڈیفرنٹ ٹائپس کلر تھی تا سو پر سٹیئر تھا اور کولی شے ٹھیک شو کلر ور کو دا سے تا سو راشی نتے کے دا چک کے رنسا. لیکن یہ اومس لمن سرے کی دیشی تا سو گورے وہ دیکھیں دا سٹیئر دا پارا زے کول دی دا سٹیئر دا پارا زے کول دا پارا تا سو بدا ور فریم کے دان تر دل دبارا شو آر ای سی ریکٹینگل آر ای سی پار ریکٹینگل صحیح ده. داسې به واخلو کم ځای نه کم ځای پورې تاسو ځای کول غواړي از په ریکټینګل والے ای ایکس ٹی په پرس کې ځان سره ایکسټرود په کې سلیکشن دین رائټ کلک هایټ په سیوا ورکو. ها یو 16 فټ ما هایټ ورکو چې چوت ما سره ښکاری تاسو ورشتا اس یو پر سټریک سلیکشن بدا سیوالو رائټ کلک په پرس کو دا ګډ په سیټ کو رائټ کلک په پرس کو تاسو وسو ګورئ چې آیا مون ته ځای وشو یا ونه شو. یو سټیئر کلر نه دی غسته ها نو ایم اے پر میچنگ دره پر میچ کلر رالم دیس ټیر تور کوم اس ټیر تا کلر ملو شو اوس تاسو ګور ټیر دا پر زمون سره وشو تاسو ان شاء الله یاد وی کن ټیر دا پر زه چیک کولای جی تاسو کاری سایډ ټیک ټیک هتا زو سپل ډیزاین کته شي سنگ لگی ٹکتے کا نا سائیڈ سائیڈ دا بده ٹاپ ویو کی دن سر کوئی کا نا خان سائیڈ تا اس تے کم خبر کوئی دا بده ٹاپ ویو کی دن سر کوئی ٹاپ ویو بدن سر واخ لے آو دل تا بدن سر لائن سٹریٹ ہوا خید سی دل لائن بدن سر ہوا دیزی پوری لگل ٹھیک تے ایکس ٹی پر ایکسٹروڈ پریس کے سلیکشن کے داسی رائٹ کلک کو لگوئی دلاور کے سمرا 18 انچ 18 انچ تاوستو پتہ رکھن دا سٹیئر دا پارا منگا خلو سی دا اوستا سو گورے چاہیے من سر شوے نہ دے شوے خواہ سا مسٹیک پا پکی ایکس ٹی پر ایکسٹروڈ سلیکشن رائٹ کلک دلا بور کو سمرا 18 انچ درے شوے دوبارہ رزو خیر تاسو دوبارہ ہوکے دا سر ہاں دیرا پارا منگ دا زن سر بار دا مار بلشن شیپ نوی تا اس تخکاری قالین شان
ډیزاین دام دی لپاره واغستو خو اسان دی کنه ټیک 2 انچ 3 انچ ځان سره واخلې خو مسئلہ ان شاء الله چنه وی تاسو دی نه سٹیپ بائی سٹیپ فیڈ ہو کے آیا کمنگ سا ٹائم پاکی پاس حاصل ڈیزائن ڈیزائن بائی پلائی کو حاصل ڈیزائن اڑ کو خدا پاکی سشو مسرا خدا پاکی مسرا ڈیزائن شو تو اس تخکاری سیمپل ڈیزائن دے ہاں سٹیر ہوتا پاتے شو خیر پا سٹیر بانے کارو کو انشاءاللہ سبا کلاس کے مات آیات ساتا چرم کن سٹیر بانے کارو کو سٹیر پا کے پاتی دی پا دے کہ ہیان ویل پاتی انشاءاللہ کلاس ہو پیا خو صحیح رہا ہاں لیکن تاسو غوڑا چندن پا سٹیر بانے ڈارے کارو کو موں کوئی سبا پا ایک کارو کو تاسو غوڑا چندن پا ایک کارو کو سٹیر پیٹرن مانا سر ڈراؤ کو دا سی تاسو لان سٹیر پیٹرن کاری لیکن ما دا ٹاپ یو کے ڈراک لکھا سی رہا او دل تبرشو بده کی اسیمیٹریک ویو تبرشو سیمیٹریک ویو کی بدان سو سکو بی او باونڈری تا سیما کی کھڑی دی بی او فور باونڈری پیک پوائنٹ سلیکٹ ابجیکٹ سلیکٹ ابجیکٹ سلیکٹ ابجیکٹ دا لاسٹ ایئر چکم دی او رائٹ کلک پپرس کی رائٹ کلک پسو کو دا پرس کو ور جی دا لائن نو سر سیو سنگ رغلی بی او فور باونڈری pick point select object select object select object right click ext par extrude selection bawaru dasi right click dela bor ko so 8 inch sorry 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 6 inch ha ext par extrude selection or right click then 6 inch z par zoom دا من سبا کړی وی تاسو ما سټیپ بای سټیپ بل میتر باندې در کړی خو تاسو دا خبره کوي چې وشي سی او پار کافی ته نه بس کافی واخلې ته منده سکیری اې د سټیپ باندې کېږي یو سٹیپ پاتې شو ټیک شو دې کوټ نه داسې اور بده سٹیپ پکې دو تاسو خپل سٹیئر چیک کړئ تاسو سٹیئر تاسو وایي چې سټ نه نه دا کټ کړی ځنه دا بنیم راغلی سی او پر کافی سلیکشن دین رائټ کلک دا دې سټ نه واخلې د تلته ملاو کې داسې ملاو شو صحیح ده اوس راشو ته کې کلک ولګو دس ٹاف یو ترا شو دیکھیے بتاؤ سو یو کارو کہ یو عمل من سر پاتی دی اور منگ پتی کی کوس ہو داغیرہ پارا بدل سے وہ کچھ منگ بدی کی تکم ریکٹینگل تاؤس تخکاری دا بدن سر بار موک کو سیل تا ریکٹینگل بدن سر بار موک کو تتا بیو تری پیٹ باہر موک پینگو کو زیڈ پار زومنگ بوالو او دن باب سٹ والو ون انچ بوالو دن سمر او ول انچ ته کم دی خیر د کوم سره کا پیرا غلې دی نو اپ سټ پدان سره والو پدې کې 2 انچ پوالو 2 انچ 2 انچ بدن مولو او 2 انچ بدن مولو سی ای ایکس ٹی پار ایکسٹروڈ سلیکٹ آل سلیکٹ آل رائٹ کلک تلا بو ہائٹ ورکو سمرا بو ورکو سٹیئر من سره سمرا دی ها 18 انچ دی تاسو به ډیره فرجه کم دی واخلې سی واب واخلې زه ته مطلب د ته کې نه مسونه 20 انچ ما واغستو دا مون کو تاسو ګو دا بداسي ګیر وی ډیره پر اب سبټریک استعمال کی اس یو پر سبټریک د دن او دا بهر بیا د سره شو سبټریک تا دا دن او دا اپشن بهر چې کې وستا سو بالکل کلیئر دی پتی وزن سره یو ټیمپرری یو ارزی یو لائن واخره داسې داسې ورالو ټیک شو
تا چې هم سبا کړی وي تاسو، لیکن ګیله وکړه چې څرنه نه کوو، نو بس نن بس ته ختم کړو. خیر ستاسو پر چیپ په ختم کړو. سلیکټ دین رایټ کلک دلته به هاي جوړ کو سمره 18 انچ باور کو، د هغه متعلق باور کو. خو ورم کو هو ته په کلر ور کو سره ریډ کلر باور کو. سیده ته ته بس کلر ور کو ریډ کلر باور کو، سور کلر باور کو ریډ، چې دا مونته بالکل شو شو کیږي. خسیده وستاو چې کې بده سړی دې کدن نوړو. خیر تاسو راشي ددن نه فیزن سره سمره دنه نکو ترې پټو. سیده ګور دمن سره دمن سره سټیر دی کنه، ټیک ده. سټیر شپ دی، سټیر په دمن سره راځ. زد پر زوم، زن سره زوم وکي داسې چیک کوي وګوري. سټیر کلیر دی، دغه ماربل چې موږ د پاسه اغستو 18 پچ دا 18 انچ نه بره چې موږ تم اغستو خو او د 3 انچ دی. ډېر ښه شپ جوړ شو. خو او تاسو په اپ پر پلیټ استعمال کې الیکشن سلیکشن دین رائټ کلک خو له کدل تور کې 2 انچ سونو 2 انچ تاسو کې ډیزاین جوړوي کنه در پاسه کلک کولا کوي او رټ پلیټ له کاونټر پرس کوي هغه 2 انچ برته وي. شپ تاسو ګوره سمره الله شپ ورکو. ټیک ده. خا دا اوس موږ سره دې پروجیکشن دې چجا د من سره ټیک شو بره چې موږ اخلو دې لپاره به تاسو فرنټ ویو ته راشي. په فرنټ ویو کې به تاسو سره یو لاین را واخلې. لاین به سونه واخلو، لاین ځان سره پورا 3 پیټ واخلو، 3 پیټ به ځان سره لاین واخلو. خو صحیح شو دا به ځان سره صرف دا لاین زوم کو تغه بل موږ کار کوو. سا په دې سره بس موږ خپل کار چلو. خدا سي بيو سوزان سر 4 انچ داسي بلال شو بیا 4 انچ دن نو انټر شو 2 انچ بار بلال شو 6 انچ بیا بلال شو 2 انچ دغه شن سلسله برواني 5 انچ بلال شو یو انچ پوس سی واشي 6 انچ پدې کړه شو داسي بیا 2 انچ ترا شو بیا دن سره ولو 5 انچ بیا بلال شو 2 انچ بیا بلال شو ځان سره 6 انچ وولو بیا 2 انچ راوالو او په لاس کې موږ په ورنچ والو موږ سره وسه شیل خپل پروجیکټر پروجیکشن چې کوم لاین دې موږ سره به کمپلیټ شي. بی او فار باونډري به استعمال کو. پک پوینټ دین سلیکټ ابجیکټ او رائټ کلک په لګو او ځان سره به دې کې اسومیټریک ویو والو. خچې کلم تاسو اسومیټریک ویو واخلې ته بدن سره زوم واخلې سبا والو زوم به واخلو. خو زوم مو واغستو دا به دې کوټ نه دې سایډ نه ونیسي. ټیک شو داسې برزو دا بد هغې د پاسه کې خودل غواړي چې موږ خپل تاسو ته چچا ویلې شي دا یو میپ نقشې چې کوم ده هغه موږ په دې سره وسه خپلو. خو اسانه به انشاءالله. ټیک شو تاسو کتی شه دا در روانه ده موږ سره موږ به خپل کار دې سره کوو. خو ښه دا به د دې لپاسه سې کېدی. کیم خودو دلا بور کو ای ایکس ٹی پار ایکسٹروڈو سلیکٹ او رائٹ کلک او پی باور کو دس شیدہ پارا دا پات تا پارا بور کو پی پار پات دا تا بکلر زور کو مثال دا گرین کلر مور کو سیر گرین کلر تا سور کو دل تراش سومیٹرک ویو دا زانس رو گوری دا سی تا اس تخکاری ٹیک تا اس پا دا ٹاپ یو کدن نموب کو سمرا بای موب کو چې څومره رستل غوړم مو کو کنه. ها څومره بهر رستل 10 پیټ بل کول 10 پیټ ته. ها اوس پر شو دې کم ویو ته فرنٹ ویو اف فرنٹ ویو کې ودان سره دا بر وو څومره وو هایټ مو سونه رسته 12 پیټ 12 پیټ نمبر یو اوس تاسو ګورئ ته شیډ ورک زټ پر زوم ورکې تاسو چک کې وګورئ. وې کې پې تاسو لاندې چک کې خیر دا سیم ټو سیم یې خته کې پرخ نه وسی ده تاسو تخ کړ دا سیم صحیح دې را پاتوس هندګل کوخه سکو هند
ها دي سيركل من سر دايمتر سمرا راغي دايمتر من سر دي 2 انچ رالي ٹھیک شو 2 انچ من زان سر دا دايمتر واغستو او زان سرم 2 پیٹ ایکسٹروٹ ہم کو منگر 3 پیٹ ایکسٹروٹ کو لیکن بدے کے ما 2 پیٹ ایکسٹروٹ کو ها دت یو کلر ورکو میں سد دت میں داس کلر ورکو ٹھیک شو ها دا دی ہینگل شو ہینگل ہینگل مطلب بدے من کلم تس وخ لے نو دې طریقه کار سره واخله ان شاء الله تاسو به سره کوی شي وي په ایزی میتھډ سره موږ وکړو ها سټپ بای سټپ تاسو وکړل په خپل باندې در دې برس شو هینګل شو هینډ لاندې سټیر شو سټیډم کته شي تاسو اوس تاسو وی وګانې کته شي دا یو وی ودا من سره دا بلا وی ودا من سره دا بلا وی ودا من سره بیک سایډ دا سایډ دا تو دے ہر سائیڈ ویو پہ کتے شدہ سی ہاں آسان اب انشاءاللہ کا نا جیسے کار مرپا تو سباب بگی انشاءاللہ ڈسکس کو ہاں صحیح ٹھیک تو